الحمدلله د مفتي منیر شاکر صاحب په مدرسې او جومات باندې کار شروع دی. صرف ڈی پی سی پورې موږ سره بجټ دی، صرف دا ڈی پی سی به وشي، باقي بیا الله مل شي. الله بیا الله مسبب الاسباب ذات دی، انشاءالله الله به ترتیب جوړ کړي دا کار زموږ.